یو خو په ګل دونه خاورې ما چرته نه وی لیدلی لکه دا پته چې به اوسي چې لاس مې پیو چې لاس مې پیو چنه پې پراته وه خدای زارې مو مړې کا دا خلق ولې خلق وجنې په دوی څه شوي دي دا خلق ولې خلق وجنې په دوی څه شوي دي عقل پخو کې دې کسر کې واخ واخ شوي عقل پخو کې دې کسر کې واخ واخ شوي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو چرسدې علاقه ده ملا ګورو کلی د مندنی لوګون د مخ کې او زنن بیا د یو ځوان زلمی د یو ګلالی د یو داسې ماشوم چې دغه ډیر خوبونو ډیر سوچونو ډیر فکرونو اسلامي کالج سټوډنټو اویس او نن دا زما چار چاپیر چې څومره مشران کشران ناستی دا د اویس درېما ده ما سره والد صاحب ناست دي دا ترې ناست دي تاسو نو خدای ته پوس نشم کولی چې څنګه یې خدای راته وایي مشر مشر زوی او بیا په اسلامي کالج چې زمونږ د دې صوبې یو ډېر ښه کالج دی په هغې کې سبق وینه او بیا داسې نن دغه په درېمه کې ناسته ګران خو به یې که نه یاره جی بس پښتانه ټول مطلب دا دی په دې قصو پوهیږي بله دا لاره ده د ارچا کوسې ته تلې مرګ مونږ منو جی خو دا په کومه طریقه چې زما بچی مړ شو داسې نه بله دا ده ما خو ډېرو خلکو سره انټرویو وارم کړل لړم ټینګ کړې مې خبره کوم د پښتون د شان سره زمونږ د پښتنو روایاتو مونږ ته دا نه دي ښودلي جړه نه ښایي خو د پردې شاته کار وشو نن درېمه ورځ ده زه به حیثیت د یو پلار ما ته داسې انوستیګیشن ونه شو چې بای دا چا وکړو ستا دشمن څوک دی دا ګیله لرم تا د کوم ځای نه راغی جی چې زما زوی سره دا چې داسې بې دردۍ سره زما بچی مړ شو داسې بې دردۍ سه چې زه هغه بیان کوم نو یقین وکړه زه به بیا خبرې ونه کړم خو دا یو خبره کوم چې نن درېمه ورځ ده د پردې شاته کار وشو انوستیګیشن والا ته مې دا ویلي چې درنده زما د بچي سره دا کار وکړو زه که په شک باندې رپورټ وکړم نو اسې نه چې شک مې خطای او زه درنده جوړ نه شم چې زه چاته په زول نقصان نو ما ویل چې زما بچی د چا خدمت وکړي ته خلکو ته تی یاده ورسي خو وروره هغې ته چا پرې نه ښودو نه مې چا سه دښمني شته نه مې د چا مطلب دا دی چې د یو لسو روپو نقصان داسې نه دی کړی په دې جاړم مخکې مې وویل پښتون سه جړه نه ښایي خو زړه زخمي دی جی مرخم پټی نه کیږي په دې وجه باندې جړه راشي او انشاءالله او انشاءالله او سلام یې بلنده ده بلنده بې ساتو خبره مې دا راغستې وه چې د پنځو کسانو زما د کس سره که وکړله خو دوو زرو خلکو راسره همدردي وکړله راته ویل زیاتې در شو شو د سلامت علاقې راسره وکړله سلامت وی جړل راسره زه ستا په غم خفه دي که نه ستا په غم دردېدلې دي ستا په غم خفه دي زه اوس په دې لار راتلم نو ما وکتل هرې ماشومې سره پلار ولاړو هر ماشوم سره پلار ولاړو کم ماشومان چې دی سکول ته تلل تا خو به هم دی خپل زوی سره ډېرې خواری کړې وې ډېر مور به وله ډېره په سهار وختي پاسېدلې وه تاسو په دې چار چاپېره زه چې دې علاقې ته ګورم نو بس دغه پټې دي دا خړې پړې لارې دي تا خو به ډېر په سختۍ رالوې شوې وو که نه درته وایم جی زه د یو غریب پلار یو غریب بچی وم
بیا زه ډیر په خپل غریب انسان او ماما دا خپل بچی غوختل چې زه به دا ناره به تیره کو سختې به تیره کو چې په دوی تعلیم کو ما به په دې خپل بچی باندې دا اتنا نه د پنځم پورې په سرکاري سکول کې په دې لیول سبق وو چې زه پښتون یم او چې زما بچی له پښتون ورزی نو دا به هم ښه خبره نه وي سکول ته مې هر سهار په خپله بوتلی دی جی په موټر سایکل به مې بوته په موټر سایکل مې راوستی دی دغه شان چې کومې سختې درته زه ویم جی تاسو په خپله د دې سټپ نه تیر شوي خلک یې د سهار د پورې به دې تعلیم کړی نن مطلب دا دی چې شکر دی ته په یو محکمه کې خو د ټولو نه اول زه د میډیا درونو ډېره زیاته شکریا ادا کوم او ما ته دا احساس وشو چې او د ټولو نه دردېدلی خلک چې په زړه کې احساس لري دا صرف د میډیا رونه دي چې هغوی ما سره بیل بیل دغه وکړله او د دردېدلو خلکو خبر اخلي ستاسو د ټولو ډېره مننه جی مهرباني زموږ رول قدرمنو ما د دې د والد صاحب د دې په دې جیب کې مې دې قلم ته خیال شو اسې خو مونږ پښتانه په دهشتګردۍ په بدامنۍ په ډز په ټوپک په تماچا په دغې یادیږو خو زما دا رور د ده په جیب کې دا قلم چې ما کله ولیده زه خبره په دغې نه کومه چې کوم ظالم راپاڅېده دا ډزې وکړه دا ګلالې وویشته په دغې خبره بالکل نه ځکه چې هغه زه روزانه دې تاڼو ته راځم او دا دغه شي نه روان یي خبره په دې کومه که دغه کس چېرته زما دې خپرونې ته ناست دي او دا دونه چار چاپېره د پښتانه ویني د دې پلار د بېوسي ویني نو هغه ته صرف دا وایم چې د ډز نه پس دا حال د ډز نه پس داسې یو پلار چې د هغه په جیب کې تر اوسه پورې قلم پروت دی رڼا پرته ده او هغه په دې تمه باندې چې زما دا زوی به غټېږي او دا به په دې خړو کلو کې دا به په دې خړو لارو کې دا به په دې کې رڼا خوښي دا به رڼاګانې خورۍ نو ته خو د تا وایم چې ستا د ډز انجام څه شو ستا د ډز نه پس څومره ویر جوړېږي ډز نه پس کم ماتم جوړېږي ستا د ډز نه پس دغه پلار دا په ژوندونې زه وایم که د زوی سره دا میشتې وو که نه د غم به نو دی دا سپین کفن دی کفن دی به اوس ټول عمر له دی به د اویس دی قبر ته ګوري نه به دی مري او نه دی ژوندی پاتې کېدی شي د ده د کور والا او د اویس د مور د هغې ماته پته ده پاغې بم نن درې مورز د پاغې بم قیامت پاغې بم کله چې د اویس تصویرونو ته ګوري کله چې د هغه سرټیفیکیټونو ته ګوري کله چې هغه د خپلې تمبې ته ګوري نو پاغې به هر وخت قیامت خبره په ډز بیا هم نه کوم خبره صرف په دې کوم چې د ډز نه پس کوم حالات دي نو هغه د دې پلار په دې زړه تېرېږي دا مشر ځان سره دې درې ته ورولم دخل ته دې اویس ته دعا کوو او بیا د دې کلي نه ځمه خو دغه دعا به کوم او دا څومره پښتانه چې دلته ناست دي پښتنو یو خبر زما واورې زمونږ د ډز زمونږ د دښمنو زمونږ بلته د بغز د کینې په زړه کې د ساتلو د هغې دا انجام وي چې بیا مونږ چار چاپېره ناست یو درې ورځې به لاس اوچت کړو نن به را ټول خلک خواره شي خو دا رور به مې تر قیامته پورې داسې ادرې ته ورځو چې پکټ د جنازې مې جړېدلې وي کنا او د قبر په خزو مې غوړېدلې قدمونو د اویس هغه حقیقي کور ته رورسېدو دا د اویس ملګری دی ځکه هر انسان چې په دنیا کې ژوند تېروي نو چا نه چا سره د هغه رشته وي څه نوم دی بچیه زما ضیا نوم دی ضیا دا راته ووایه بچیه د دې اویس نن درېمه ورځ ده تا سره خو به ډېرې لوبې کړي
ډیر وتا سو کې دي شوبل سره جنگونه جګړیم کړي سنگا لو پد اوس زما جون کې ډیر ملګری راغلي زده سکول لایف نه تر یونیورسيټي پورې تلم خو زما ډیر ملګری راغلي خو زبدان و چې اوس ما سومره چکرې لګولې ما سره ټول میموري پراته دا وشن انسان دا وشن ملګری ماته نه مې راو شو په جون کې داغه جواب به ماته سو هغه ته چې به ما غوسه کله وکړه داغه جواب به ماته صرف په مسکا کې ملاوې خاندل به کما ورته ټیک د داسې مزاق کې خبر وکړه کو غوسه به مې ورته کړه هغه ماته په خندا شو اویس نه چرته ما سره داسې په غوسه انداز کې خبرې کړې اویس یو بهترین انسان و د شمالي شنغر سرمایه وه دې ظالم دې قاتل یو اویس نه دی وجرې د زمونږ سرمایه وجرې دا به دا اویس هومره قابل انسان هم ما زما په ژوند کې نه دی راغلی هغه نه ما ډېر څه زده کړي دي د دې نه دوه ورځې مخکې اویس زما ځای ته راغلی و ما ورسره ډېر ناستی کړی بیا زموږ ځای کې مارکیټ دغې ته مونږ وتو بیا راغلو هلته زموږ ځای کې یو ټیچر دی شباب علي میتھمیټکس ټیچر دی هغه له ورولو اویس وي چې زه میتس کوم د یو میاشت چوټي ده زه داسې نه شم تېرولی زه به ورکېږم نو ما زه ټیوشن نیسم دې د پېښور نه اوس چې کله د دې کرونا وایرس ته لاسه بیا دې د سکولونو د یونیورسټۍ بند کړې نو دې کور ته راغلی او جی دا کور ته راغلی په هغه ورځ هم ورسره زما رابطه وشوه دا چې کلي ته راته کله ما ته کال کوم درته دې چې کور ته راته د اسلامي کالج نه کور ته راته خفه او خوشاله دې خفه ځکه هغه چې زه کلي کې بور کېږم دا کار هغه زبدهیم د خلکو ته بم دا پتی چې اویس په کلی کې چا سره غپ نه و دا اویس یا یونیورسيټي و چرابه بره کل نه کله مونږ له راتل ته غپله اویس بالکل د چا سره سره غپ نه لګو زه حیران دیم چې دا دی ظالم دی وخشي د لس د سې د غور کج د ځان سره د سې بوتل دی او دومره ظلم مړه مرګ دی ته وې د چې ولر کا اویس د دې انسان دومره نازک انسان دومره بهترین انسان د چې ور سکه مر کړه غپ پارامیچر گو اخ زله دی نیوي شو د اویس مړی طریقې ته بلکل دا اویس لړومبه ورسېدلم زوم پک دې کم ځکه چې پروت لړومبه اویس لزه ورسېدلم زه ځان نه خبر شې زه پروت مو لاسته ورته لاسته ورت چې لاس می پیو چې لاس می پیو چې نه په پراته وا خو دې زاره مو مړې کا ته نه سړی بچی نه داسې چل خور سم کاوه چې په دې باندې نه پراته دا خو دې د کور روان مکه چې کور دې روان مشه چنه په بنل باندې پرتاو د 10 سوګ مرګ ورکي لکه تا چې ویسله ورکړی وي په پته رشه په دې نه خو په وجنی به خدا مرګ دا وې سره نه سازي کنه یار تی ملک یو به پر مخې پروتي چنه په شی و پروتو چې په بنل مولا الله سره کلاس نو ور شو په نور سن يم خو خدا قط رات راو دیږي بیګا قسم دې کزو دې شه قسم درته خرم چې بیګا دو بجې ما دا وست سوران کته او ځان مورته وجرې جړان قسم دې کبه ګما خوب کړ د دې ظالم ته زه رانم د درنده بچا سوګ دسی مارګرګي دومره نازک انسان زه پلاړ غریب سره بری شکر کی مزدوری به کول خو دې د بلچا په لاس کې نه دوالې نه کار کړې دومره نازک دا غل سونه وتا سوینه پتی سورانو کې ګولم دا وشن بهترین او خاص مان دي درې زه ډېر وخت دومره ګولو رجی ته دا ګلوره ورځ الله دې تعالی صبر درکې بچي الله دې تعالی صبر درکې الله دې تعالی صبر درکې مشرب دا یو تریخ حقیقت دی موږ چې کله دا خبر یو ورو نو موږ بالکل دې ملګری دی دا د وسرور دی ګولا پتہ نه زس ته پوسکم ته خو پخپل په دینی تا ته ولا دم پتہ نه لګی دا چیرې دا ضرور مینسی خفه ور پس او زما ملګری زما رو نو دا به کور ته رانه نه وت پغان دا وي ما دې خبرې کوي ما به ته خان دا دبر کور نه ډاک ته بنه بغا روان را منډ به والی خان دل په کل برال مال به ډبول را کول کل به سو ما پس به و خان دل دوړ به کپوله ګو بس به په موټر سایکل چرته لاو خو واپس بن را لکو بس دا ډیر زړه بشیر دا کوم ظالمان دی کنه ورته وی کله چې وی رور لاړ شي کنه تاسو ډس کو تاسو به بس یو ډس وک دبا رور سره چې سکول وي بیا خو جون ډیر ګران شي کنه او نو درندگان ول بانه شول د دین به پورا و بس دی کی اسم نه کیږي خو په ګول دون خاور ما چلته نه ویلی د دې کدا پد چمو
اینو کې سقاف روت او ته پر مخ پروت د نو ګولې په وره ولې وچې ته دی الک نو زما د دې والد سپ ته د دې همت ته دې ته زما سلام دی څومره چې دا چار چاپیره د خلک ولاړ دي دا حقیقت دی پښتون قوم همیشه د یو بل په غم کې د یو بل په درد کې په دې کې یو بل سره ولاړ دي بیا به درته ووایم خبره د ډز نه پس کوم زما د دې بچنګي په سترګو کې دا اوښکې او دا دلته ډېر در قدرمنو دلته چې څومره مشران دي نو د ټولو سترګو دې وخت کې سری دي هر یو سترګه جاړي هر یو سترګه جاړي زما وروره الله پاک دې تاسو له صبر درکړي او الله پاک دې دغې ظالمانو نه دغې درندګانو نه دین دې پخپله تپوس وکړي تاسو سره به انشاءالله تعالی څنګه چې زما دې ورور وي چې د پښتون خوا وزیر اعلی شي او څومره دېز ایم پي ایم انیز زما د پولیس والا وروریان چې کوم دي ټول به انشاءالله تعالی تاسو سره به ولاړ وي او د رب نم دغه دعا ده چې هغه خپل انصاف وکړي ځکه د دې انصاف د وزیر اعلی انصاف د ججانو انصاف ده دا بیا ډېر وروستو خبرې خو د الله پاک چې کوم قهر دی که نه الله دې پې دغه قهر نازل کړي.